علماو یو واقع لیکلی ده و یو سړی و غریب غوندې غره ته به تلو لرګي به یې کول آب یې راوړه او بیا به یې خرڅول په غره کې یو د جناتو کې یو قسم چې دی د دیوانو دی نو یو دیو په دې غره کې ورته ملاو شو ورته یې لکه څه کوې وی صاحب لرګي کوم دا وړم بیا خرڅوم دیو ورته وی چې ښه ده داسې چل دی چې راشه ما سره یو غر دی د هغې لرګي وړه او خرڅوی او زما او ستا به یارانه وي بس چې راشې زه او ته به یو ساعت مجلس سره کوو بیا لرګي وړه او بیا خرڅ سړی بوتلو د چندړو غر ته چندړ به ګویا عزیزانو تاسو لیدلی یا نه او ډېر بهترین لرګی په دنیا د خدای کې داسې خوشبویه شی به دې بل نه یي لیدلی لکه د چندړو لښتې چې ما سره یو کونټای چا راکړې ده د چندړو کونټای ده داسې د لاس چې وله داسې وروړې نو ټوله ورځ به دې بیا د لاس نه بوي تاسو خیال راکړئ نو د چندړو یو بهترین لرګی دی چې د الله په خصوصي مهربانۍ پیدا شوی دی او عام طور په دې غرونو کې د دیو دغه سړي اشنایي شوه سړی به تلو دیو سره به یې څه ساعت نیم مجلس وکړو بیا به یې د چندړو لرګي راوړه او خرڅول لوی مالدار شو چې لوی مالدار شو نو څو ورځې دا سړی بیمار شو غره ته لاړو چې غره ته لاړو دیو خیال وکړو چې دا زما یار نه راځي راته ښکاري چې بیمار دی اوس یې کور ماته نه دی معلوم خو زه پاس نه به وګورم د شپې چې کم کور کې ډیوه بلیږي نو هغه کور کې پخوا به ډیوه هغه کور کې بلیده چې کم کور کې به بیمار و هر کور کې ډیوې چېرته بلیدې یا ټوله شپه ډیوې چا بلولې او کم کور کې به بیمار و نو هغه ته به ډیوه بلیده پاس نه یې کتلي یو کور کې نری غوندې رڼا ختن را روان شوی دی چې راغلی یم هغه د یار کور یم اواز یې کړی چې ورته یې چا د غره اشنا دی راغلی دی ستا تپوس ته ښه دی جي دننه راشي د انسان په شکل کې دی او په کټ ورسره کېناست څنګه یې ښه یې جوړې دا سړی ورته وایي دې دیو ته چې دې کټ نه لږ ته په دې بل کټ کېنه تا نه ماله بوی راځي هغه ویل ډېره ښه ده نو بل کټ کې کېناستو یو ساعت لاړو څو ورځې پس چې دا سړی جوړ شو او غره ته ورغی دیو ورته ویل ښه شوې ویل او صاحب جوړ شوم او ستا هم ډېره مهرباني پوښتنې ته راغلی ویل ښه ده داسې چل وکړه چې لرګوله خو راغلی او تبر در سره دی خو اول به په دې تبر ما په دې سر وهي این رستو به لرګي کېږي اوس دې زیر و زبر کو هغه ورته ویل ته زما دوست یې اشنا مې څنګه دې په تبر ووهم هغه ویل که ځان دې روغ پکاري خو فورا ما په دې سر په تبر ووه کینی بس کار دې خراب دی دړه کې دا خیال کړی چې زه روزانه به څه مینتې کې خو ځان تې خلاص کا بس تبر یې ونه را پرېښی دی او په دا سر یې چې والی سر یې دوه منځه شوی هغه بیا سر داسې نیولی دی او ده ته یې ویل ځه اوس لرګي کوه
تله ده دیو چرتا لشر رضی سری ټیک شوه دی چې ټیک شوه دی نو د سړي خدا خیال کړی چې زت اخلاص شو او غر د خپل شو چې بیا دې ورغلې د خبروزانه تلو راتلو لرګي به کول را کول چې راوته دی ولا چې کتلی او هو جوړ شوې هغه ویلو ګوره زخم د تبر څنګه شو ویل دا خو بالکل ورغی او ټیک شو ویل خاشنا خبره واوره ستا د تبر زخم ورغی او جوړ شو خو زه چې ستا کور ته درغلی وم تپوس له او تا وویل چې ما نه بیرته کښېنه تا نه ماله بوی راځي هغه زخم مې په زړه کې والله که جوړېږي هله همغسې تازه دی بس همغه تبر یې ترې اخیستی دی او د ګردن ته یې ورته نیولی دی او دا سر یې ترې هلته لړه کړی چې ته د دې قابل نه چې تا سره څوک دوستي وکړي یا تا سره څوک تعلق وساتي دوست ته څوک دا وایي چې تا نه ماله بوی راځي دوست خدا معنی چې یو شاعر وایي چې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې داسې خوشبوی د عطاري د عطرو نشته زما د محبوب د خولې بوی چې دی په خدای قسم که داسې بوی د عطاري په ټول دکان کې تاسو خیال راغی نو هغه ورته وایي چې ته د دې قابل نه یې چې تا سره څوک تعلق وساتي یا تا سره څوک دوستي وکړي نو زما عزیزانو د حدیث مقصد او غرض دا دی چې د ژبې زخم دا د لاس د ضرب نه لکها درجې اوچت دغه وجه ده چې حدیث کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې ښه مسلمان هغه دی چې د هغه د ژبې نه او د هغه د لاس نه بل چاته ضرر ونه رسي نو الله دې زمونږ ژبې داسې کي چې څنګه پیغمبر ویلي دي او پیدا کړی دی الله انسان ابوالجن پلار د پیریانو دغه خالص لمبې د اور نه نو انسان الله پیدا کړی دی د خټې نه او پیریان پیدا دي د خالص لمبے د اور اوس د انسان تخلیق چې دی الله پاک د څلور قسمه څیزونو نه کړی دا جسم عنصری د انسان چې کوم ستاسو دی دا د څلور قسمه څیزونو نه پیدا دی خاوره اور هوا اندازه کوي تاسو څلور قسمه سيزونو ته عناصر اربعه وایي نو څلورم شی اوبه دي دغه خاوره ده دا په اوبو باندې الله لمدا کړه او بیا په اور باندې اوچا کړه او په هوا کې اودروله گویا د آدم علیه السلام جسد اقدس چې دی هغه د څلورو څیزونو نه پیدا دی خاوره اور اوبه او هوا دې څلورو څیزونو ته عناصر اربعه وایي نو گویا دا جسم عنصری د انسان چې دی
د قران کریم په تقاضا دا د سلورو سيزونو نه پیدا ده. بیا د دې خنبیر چې دغه خاور خنبیر 40 کاله پروتو. اوس د دې 40 کالو پته څنګه ولګېده چې د آدم علیه السلام د خاورې خنبیر 40 کاله پروت. واقعه دا وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه وه. او د یو سړي دوستو او ډېر جاني دوست دی. په څه خبره د دې دواړو منځ کې اختلاف راغی چې اختلاف راغی نو د یو دوست قسم وخوړو چې والله لا اکلم معك حين په خدای مې دې قسمي چې زه به یو حین تا سره خبرې نه کوم. لفظ حین او حین سورزی چې تیرې شوې سړی پیمانه شو چې دا خو زما ډېر لوی جاني دوستو او د سره د خبرو نه ما قسم وخوړو زه چېرته صبرېدی شم. که تاسو خیال وکئ په دوستانه کې څنګه چې سړی فراق نشي برداشت کولی نو دغسې بیا په وصال کې دا چرته برداشت کولی شي چې زه د سره خبرې نه کوم. خو دوست جي که نه دوست اوس زمونږ پاکستان کې خو هغه ورځ یو افسر راته ویلي چې زه افسر ومنو خلقو به د واده کارډونه ډېر رالېږل او وی چې اوس د افسرای نه لرې شوی یم جمعې په ورځ مې تمئ خو یو کارډ هم څوک راونه لیږي. نو ما ورته یو شعر ووی ما شیخ سادی صاحب وی چې سرخی چو دیدم بر لبش سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی. د معشوقې شونډې مې سرې ولیدې نو ما ورته ووی چې دا دې څه کړي. سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی گفتا که خون عاشقا میں بر بپیالا پیتیم. وی راته وی دا شونډې مې ځکه سرې دي چې دا مې د عاشقانو وینې ډکې ډکې پیاله څښلي دي. نو شیخ سادي وی چې ما ورته وی چې گفتم که خون عاشقا ضایع چرا میرے اختی. ما وی چې دا د عاشقانو وینې هسې فضول ولې تویې. وی معشوقې راته وی چې گفتا که سعدی دور شو در اینجایی دستور است. وی راته وی شیخ سعدي لرې شه تپوسونه ډېر مه کوه زمونږ د دې ملک دا رواج دی چې معشوقې د عاشقانو وینې څکي. نو ما وی ما ته په پاکستان کې اوسېږي پاکستان رواج دا دی چې د منصب په اقتدار او په کرسۍ ناست دی دنیا به درنه ګیر چاپیر کیږي او صاحب چې ته لرې شي کوڅه ډب به درنه جوړي خدای په راستۍ که څوک در باندې سلام ووایي. او ویل والله ستا دې خبرې زما اړه تعجیل کوم دا حقیقت دی. نو عرض مې دا وکړو چې خبره زه د دوستۍ کومه زمونږ په دې ملک کې دوست خو شته نه که نه او نه دا خلک په دوستۍ پوهېږي. وای صحیح چې دا
زما دوست ہے یا خط ورته لیکي انګریزی کې ورته مائی ډیئر لیکي یا اردو کې ورته میرے پیارے دوست یا کنه جی دا خدا ټول کا خیالو کې زبانی جمع خرچونه دي حقیقت لره حقیقت کې دوست معنا دا چې تا به هر وخت سر په تلی کې داغه د پاره ایښي دوست وای دی دوست سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولار دے سعد ابن ابی وقاص جنگی کی لگیا دے او دا سی عملے کئی چی ہارا عملہ کی تب ہوئے چی دو بدن بوس پاش نو پیغمبر ور منڈا کڑاو پا دی عملہ اٹھا پولو ورطا ہوئی چی ارمی یا ابا سعد فداک ابی و امی ابا سعد اولا زمان مور و پلار دیتانا قربان شی اس دا شرافت پٹول امت کے اللہ پاک ابو سعد تاور کرے ہو سعد تاوی چی تاولی دسی عملے کولے اگر خواہ زمان محبوب دی ولاری پاغه دی دغشو گزارونه کیږي او زه د داسې عمله کوم چې ځان دی بچ کوم او بل دی وهم نه زبردست عمله کوم چې ټولو نه مخکې زه قربان شم نو پیغمبر چې چاته وایي چې ارمی یا ابا سعد فداک ابي و امي زما مور او پلار دی تا نه قربان شي تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې دوست خو زمونږ ملک شتم نه او زه خو خپل ځاني خپا نشی د دې قائلم نه زه خپل هم د دې اهل نه ما سوکراته اهل ښکاریوم مولانا تنویر رحمت الله علیه لیکلی دي چې یو دوست د بل دوست کور ته ورغی د شپې دروازه ورته وټکو څوک د فلانه دوست راغلی اپا منډه راووتو ورته خدمت وی یو 200 روپۍ مې پکار وی ښه بس منډې کې 200 روپۍ راوړې ولی ورکې او رخصت شو دی اوس په جړا جړا کور ته را روان دی نو ښځه ورته وایي چې خدای دې ورک کا چې په پیسو پسې جاړې خو نه به دې ورکول ښځه دا پوه شو چې دا سړی جوړ دی 200 روپو پسې جاړي هغې ورته ویل ښځې په خدای قسم که په پیسو پسې جاړم په دې چې زما دوست ته د 200 روپو ضرورت و زه ترې خبر نه و چې زه ترې خبر وی چې دا پیسې مې کور ته وروړی دی داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي او د غنټې د نشان در سره کلک کړئ تاسو ته آینده نوې نوې ویډیوګانې مخې ته راځي او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریکه کړئ او په کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ ډېره ډېره مننه والسلام